Erhan bir hava radara. Adam usanmayın. Alakan bir hava radarı. Baba. Ne de kayın uzi. تاله غوټه واپس درې بیرتا ستا خواله راوړل دا دې ورانه واپس نه وي راځه کوم خاجو راځه موسی ما نیک پچ کم دی پنتځای و ما راځه ما به نه وکړم نو بس یاو هيا یس چشمه تو هم نه کا روټه پېخه پځه روانه نو ته یې سپیتو غره ولاړې دې پځه مې په دوه په ولاړې دې چا وو ته بوتا وکړې یا وو ته چې وبېږي د فرق دلته زه ته غره او شه مسلمانه مسلمانه مې دې ما دې راځه کړو ما دې تاوي ته پېخه ورته راواله اورې کایا نو دې ته غره مې متغلې کنه دا اور دې کنه دا اتی پېشل دې مسلمانه دې پېشل نه پېژنې دا قستانو واسه د خوان نه پایي خله له ټوخان جوړې السلام عليكم دی بنگلے کی مکھ ور جی مکھ سنگا دا ہاں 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 ادم مسلمان فیس وکاں تم جی بو دے ما او سلام علیکم سلام علیکم دا دی مسلمان دا چرک دا چرک سکے ازا ازم سامان کی نا او کنا دا کی کی نا دشمن دې کی نا ما سامان کی نا کنا کی نا کنا ولې وو بل دې او زه خبره تا کومه غوري چرک ولې دې ته یان دې په دې پښمانه پرې دا چشمه ټو چې سره دې وسوي دې پوزې دې ټټو
ته ما ته وای چې دلته م پرېدا هلته م پرېدا کوارټر کې م پرېدا لنچر کو ته خاطر مې اوس دې ځان نه مې کار کړلې بیجو کړه په غون نه لاړې او په کوارټر کې مې مصیبت مصیبت اه چې سره سو کما مې دې چک ته سوزو وته دا وې ته چرګان په عالم کې داخل کو هلته وای کنه مسلمان دې نه په پنجرې غمو کې اور کنه ما نه نو کارونه مګو اه نه سره ځان غندې دې راکم یو کس مې سره پنجرې غمو کې وی چشمه تو خود خندی یا سره ما تو جلو قرق کردی رش زمو تا لگو خنده ما کلیوال خلق کو ډیر تکړه یا مې نه کا خا دې دې کې یاري دې یو کنه یارا خو دا په گیټ سو کیدار ولا کوما هم خانجی دا ډز بدسی کده سی ډز ما پتا وکو نو تا نو بلی سی سا خطی ما نه کو ډېر په پنس وارد هم نه کا خا دې مسلمان په دې گیټ باندې ځان سو نوکر وای پېچ وکړه مې چر پېچ دې کې تکړه وشي ام دې کړی نه مې دې پښه بارستون راو سي مسلمان ام کا کاجی را سمې ځان بوزا کوئی کار کې ولا ځکه یو ورکا مله کار کې وا به له ما خوستا پښه بارس پانه خدا چرګ مر کې دل تنه مله مخا خانجی خیره ته ما ځان زبخ په کاغذونو کې پنه وکړې مې نه ویل غوا دې چرګ له بجر ته مو ګې ټک بو او زه پینې به و ته وتړو دا چرګ دې کو خوې دې ماټو دلاره چه پانی خامو کاو زه راځه مخا واجی ته ټیک ځای غو ته وازه به شو کنه چه من پیوز کم آو پانه من پیوز کم آوی کنه آو آو چه پانه پیوز کم ایش من پیتر خبه یک بود من منه خبه ایت خوک ده خوری خبه ده سو کرا ولی زبا پانه خورم ها ویسای مانا چه پانه مطلب ده چه زکا چه او بو پکاو ها خدا پانه بود دوی من جم جان سا گرد مرکو تکی نه چه زده چه آرام شما یاری سا ده گولا بخیر تو کاغذی رو گی نوکر رو زمانه په پخپل داس مې په کوټه کې بخښ راوې کنه ها دا ته مو زمانه چاګ وسکه هغه زما رزه بن بن کیږي کنه پر مې زه ته ته رضا ها نه مې زه چکر مې کړو پر چمن کې وګرځا ما یکا ابو زمانه داس چا و دې چاګ په چمن کې پرېدا هني سکه په غایب شي وتړ ما زه ولې وې جو دې ته و و ته بازار سره مام د دینو کړین او باز یاو مړ نه خسنې چیرګ نه نه خسنې کې ماته معلوم دي چیرې د ګلون نه سرونه سرونه خوري وای خدایا چه وایا چه وایا څه شو اما جنګریا هلته به منه ته شي جګړې کوي په ګاړو کې او دلته دلته په بنگله کې تاوی کې را تاوی کې په چمن کې ګرځي همیلې به کې رنگ را پرې خو هر دې دا الو شو خبرې کې وعلیکم السلام دا جیتی څنګه زه تا په بنگله کې ما کار کوم څه کار کو چمنو به کوم نو خطب زړه پته لري دا جی زه نه درځم به تا خو ځه په لابل مګه با لار تر خبرې کوم ها خو ځه کنه ها ها بس زنی دردما ها اخو چله ته هم دغه باندې کوم ته خبرې کوم ها وی دایجی دایجی صبر وکړه زمنګ خانجیر اپری وته ها ته کوم دې نه خو خبرې چې اپری په چترې را دنګ کسه پاسا سلام علیکم خانجی څنګه کی دا ولی تاسو کول پره په چترې باندې را کوشش کس څنګه ته خو نه وی ورګه زه پتاه اوس چل درو وای چپته دی ولګي چې د کلی د چرګ له ممزان ساتي چې شپړو په دې کې اوس زما څه قصور دی مې زمانا قصور زانه بهش کرا مې قصور زماره او هغه څنګه مې چې تم نه ځا پیغه ورته راوځي